बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन बमूंगा द क्लास 6 साइंस अवलने चैप्टर ची चैप्टर नुम दे सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स। दी यूनिट नुम दे सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल। बस पता की दवाल पास दी यो दे प्लांट्स ची दे मंगा बुडू दवायो, एनिमल्स ची दी दा मंगा वायो सतवायो जनावर से कोई होदले की दाबल टेक इस्तेमाल शवे दे सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। दे मतलब दा दे چې څنګه دا بوټي او دا کم زناور چې دي نه دا د خلیو نه چې دی دا څنګه جوړ دی. فرض کا دغه څه کوي دا زموږ سره یو انیمل دی دا وباسما فرض کا دا شو ډاګ دا څه دی فرض کا دا زموږ سره شو ډاګ ټیک ده او دا زموږ سره شو دا یو پلانټ دی. اوس موږ دا وایو چې دا پلانټ او دا انیمل چې دی یا انسانان شو نو دا د خلی نه چې دی څنګه جوړ دی. نو په دې چپټر کې به تاسو دا وایي په دې کې اهم ټکي چې دي په دې چپټر کې اولنې دی کریکټریسټکس. دا ټکي تاسو وایي دا څه دی دا موږ څه ته وایو خصوصیات. لکه زه وایم چې انسان چې دی د خصوصیات څه دي دی خوراک کوي دی اوبه څښي دی ګرځي راګرځي دی کیني دی پاسي اکسیجن راکاږي مختلف کارونه کوي. نو په دې کې به تاسو وایي چې د لیوینګ ارګانیزم خصوصیات څه دي که هغه انیملز دی که هغه هیومن دی او که هغه پلانټ دی. نو موږ دا ټول خصوصیات چې دی په دې کې به وایو ټیک شو. ها دا غیر بعد په دې کې بل ټکی استعمال شوی دی یوني سیلولر. یوني سیلولر موږ دې ته وایو هغه ژوندي څیزونه چې هغه د یوې خلیې نه جوړي نو هغې ته موږ څه وایو یوني سیلولر. یوني مطلب یو او د سیلولر ټکی وتی دی د سیل نه. نو یو سیل والا ارګانیزم چې کوم وي نو هغې ته موږ څه وایو یونی سیلولر. ها بیا دی ملټي سیلولر. ملټي مطلب ډیر او سیلولر ټکی چې دی دا وته دی سیل نه او د سیلولر مطلب دا دی سیل. سیلولر ټکی چې دی سیل نه وته نو هغه ارګانیزم چې هغه د ډیرو خلیو نه جوړ دی ته موږ څه وایو ملټي سیلولر. بیا دی مایکروسکوپ. مایکرو مطلب واړه او سکوپ مطلب لیدل. چې کله واړه سیزونه چې دي چې کله واړه سیزونه مونږ ته په سترګو باندې نظر نه راځي هغه مونږ څه کوو د هغې لپاره مونږ یو آله استعمالوو چې هغې ته څه ویلی کېږي مایکروسکوپ. ښه بیا په دې کې دا مشکل الفاظ دي نیډز مونږ څه ته وایو ضروریات. بیا د کلاسیفیکیشن تقسیم. د تقسیم دپاره مونږ ډیویژن لفظ هم استعمالو خو کلاسیفیکیشن مطلب دا دی چې څونه ژوندي سیزونه دي دا مونږ په کلاسز کې ډیوایډ کړو. کلاسز مطلب څه دی یو طرف ته مونږ انیمل جدا کړو هیومن مونږ چې دی هغه مونږ جدا کو پلانټس چې دی مونږ جدا کو نو دې ته ویلی کېږي کلاسیفیکیشن ټیک شو. ها بیا دی سیل خلیه. لکه هر سیس چې دی هغه بېجانه دی او که نه هغه جاندار دی. د هر سیس شروعات چې کېږي نه هغه د یو سیز نه کېږي ټیک شو. نو دغه شان ژوندي سیزونه چې دي د هغې چې کوم جوړښت دی د هغې چې شروعات کېږي یا د څه نه کېږي هغه د سیل نه کېږي ټیک شو. بیا پکې دا بل ټکی راغلی کمپوزډ. کمپوزډ مونږ څه ته وایو مشتمل. لکه لیوینګ ارګانیزم چې دی په دې کې څه موجود دي په دې کې چې اول بسر چې دی موږ د سیل خبره کوو بیا ټیشو ارګن مخکې چې دی هغسې بیا موږ ځو ټیک شو. نو دا صرف د دې سیلولر ارګنایزیشن او پلانټس انیمل دا صرف د دې انټروډکشن و. وروسته بیا انشاءالله بیا په تفصیل باندې وایو. په دې باندې پوه شوئ بلکل دونه پوره بیا به انشاءالله سبا بل لیکچر سره میلاو شو. صحیح ده تھینک یو.